أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن إن الله على كل شيء قدير. سورة سفارة سورة آل عمران آيات نمبر 165 يوصل بنزش بيتم سفارة دنبي الاسلام زكر قول ديوتي دنبي الاسلام زكر قلع دي آيات کریمہ کی تسلیدہ خدویم طرف در زورن دا مسلمانان کا وفتی شکست یا گوئی اغیط اگوری جدا شکست ہوئی راغنے دے لیکن دی بانی سوچن کوئی چتا سوچے شکست ورکڑے و خلقلا و بدر کے چتا سو خلقلا شکست ورکڑے اغیط اگوری آو ابو سفیان تپوس تشیو داغنا حرقل تپوسو کو ویدان نبی چی جنگ کئی نو دد جنگ سے طریقہ دا نو ای جنگ خوزنوں گا داغا ممنز کے سجال دا خو بوکا دا کل دا بوکا درنا را خیلی و کل بوکا دش را خیلی جنگ دا قانون دے حاصل دا آیات دارے کلو دنیا کی مصیبت ہے کلو خوشحالی دل کلیا مداوی دو بہن ناس کلو غربت ہے او کلو راحت ہے کلو مالداری کلو غریبی کلو زوانی نو کلو بڑا تو بھی دا بدا سی رازی او لما صابت ہوکو او اے خام خاہر کلا چور سید تا سدا مصیبتن صفیس و مصیبت و بخود کے قد اثر دوم یقنن رسول اتاسو مثل یا کچند آغی پا بدر کے اتاسو او یا کسان قید یا نکڑی و او یا خون ملکڑی مستاسو نو خسرک او یا کسان شیدان شو قل تم تاسو پا بخود کے انا آزادا تکلیب دا کم ترم ننے ولی دا تکلیف را گئے ولی شکست را گئے جواب ہو کا پرندو تو ہے ومن عند انفسکم دا ستاسو دا نفسنو دوانینا تاسو کی سستی را گلیوا ستاسو دا عمارو دوانینا ولی خو مورچا پری خودا قل تو ہے ومن عند انفسکم دا ستاسو دا نفسنو نا او بیشک اللہ پارشیبانی قدیر قدرت والا دے علماء لکلی دے امتحان بدر قسمہ دے یو امتحان جرازی دے دا پارا چھ درجات اچھ لکہ امتحان دا انبیاء دے صلاة و سلام آغا انبیاء بانی چھ امتحان نازم و سبت درجات اچھ دی دویم امتحان جرازی دے پارا چھ گناہ معاف شی لگا صحابہ اکرام والے امتحانات راغلے مسلمانان باندے رازی دریم امتحانات چھ رازی دے پارا جوئی شرمائی عذاب دے پارا لگا کافر والے امتحان رازی منافق والے امتحان رازی شرمائی پریدی نا دنیا کی ام شرمائی و آخرت کے ہوں نزدک وی خل قل توتو ہے ومن امتحان خسکو داستا سودا نفسونو دوانینا دایا جسن دل دا ذکر دے دا ہر کار خراب نسبت چکے گی نو دو چیزونو دا گی یا بے ازان دا نسبت کے یا بے شیطان دا گی ہر نیک کار جین دا گی نسبت با اللہ دا گی دا خراب کار نسبت با اللہ دا گی لگا بختانو ہے علا کچھر تلے ہوئی
یل ویز جمعہ تراتم خو اللہ توفیق کرانے اور اللہ دی جمعہ توفیق نور بیس سب توفیق ودل مون می جون دا اللہ ب جو نو خو خان دا زان خپل دین جو کړ کلا کلا دې سوې وي سړی را سړی می مون کو جو دا اللہ ب خو خان اللہ ته سړی و جن دا الفاظ غلط نسبت بچا دګه نسبت بخبر نفس تک ما صابك من حسنات فمن الله وما صابك من سيئات فمن نفسك وارسلنا للناس رسولا وكفى بالله شهيدا نسبت بدل جرين واغب الزان تک خالق الله دے پیدا کرے الله دا خوکون کے دا انسان بخبر دے دے تکاسب ہوئے ان الله بيشك الله على كل شيء قدير بارشباني قدرت والا نے وما صابكما جور سيتا ستا يوم التقل جماني بوقت مقامك کی دو دوڑلو کے احد کے وبإذن الله ودا بتقدير الله دا مانا کڑے دے میں اپاس سی اللہ تنو وبإذن الله وبتقدير الله دا تقدير دا اللہ نے مقرر کڑے دا وليعلم المؤمنين ذي بارك اختار كي الله ايمان المؤمنين دا مان کړه شاول رحمه الله هغه وليعلم المؤمنين ذي بارك ظاهر كي الله ايمان المؤمنين مسلمان ایمان سندین او بدر تول کېد وليعلم الذين ذي بارك اختار كي الله سرنا نافقو جو منافقان دي دو مخی کړه دا او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من کا نزا وجہین فی دنیا آسو چی با دنیا کی دو مخے تو ڈولکیو ایدوارا طرف ہوئے نو کان لہو لیس انو من نار اندد بارا بجبئی دو امنا تو خرق خراب ہے وَلِعَلَمَ الَّذِينَ دِدَ بَارَ جَفْكَارَكَ اللَّهَ قَسَان نَا فَقُوچَا ہو دو بڑا مِنگڑی دا منافقانی وقيل لهم كرچو اے دی شریو تا په وخت جهاد کې قاتلو جنگ کو اے فی سبیل الله فلا رضا الله کې ابي دفعو یا دفاع کوي دفع کوي دشمن لرا دفع کوي کافرانو لرا دفاع چې راځي کنه معنا تکثیر د جماعت د مسلمانانو کا مسلمانان ډیر کا دې سره دفاع راځي مسلمانان خراب کړی او کار شنو کافر دی او یې نه دشمن مغلوب شي جنگ قادسیه دا اے یو صاحب دې دا هم دی عبد الله قومي مقتول خپل می قیس دې ها صاحب چې دې نو غاړو تر اور سره روان دې چا دې څنګه تاسو خو تور ادن تو سین دې غاړو نو اصل کې چې سي راځي لرنا خلق ته پته نه لګي چې دا اړوند نه وکړه دلته سګه هغه وی دا نه دي چې چا د چا جماعت یا درداني سره پاسي من کسر سواد او من هو من چا چې د چا جماعت یا درداني به داخل سره زه مسلمانانو جماعت یا تو کړ دې ته پته لګي چې یو په کلا خپل ولاړ کافر هو وي صحابي وي په تعالی ولاړو منځ کې گزار به ولګي گزار او په جنگ قادسیه کې دا نابینا صحابي هغه صحابي چې دا د سترګو نظر ونیشت حال کې د باندې جهاد پر ځو نه او په کې مشرک قیامت په ورځ باندې هم گواہی کوي کنه یې زما راو زما خو سترګو نظر نو خو استاد دین د پاره راغله خلکو راځي سسه نخري کړی او دغه صحابی دے چھ قرآن درس کے رکھے بلوی شان سر آبس و تولا ان جاہو الاما وما یدری کل اللہ ہوئی الزکا طالب العلم دے علم زکرے والا رہے لبی نرانوان دے رودو نہیں دے چھ اکڑا علمانی یا رسول اللہ کما علمک اللہ اے دا اللہ رسول اللہ تا اغسو خیجتا تا اللہ خود لیدی نبی اسلام دی مخ وړ څنګه هغه سره مشران مشران قریش ناس کی دې شی کدا مسلمانان شي هغه بیا چې غړ علمني يا رسول الله ما علمك الله چې دوه درې بیر دې شی وکړ او نبی اسلام باندې کتل اواز را نه
دیوړو هغه چا چا پیر چې قریش ناسو نبی اسلام مستعمل کړی دا خبر چې دیو وځو مجلس لګړي دا ورونو دی واپس نسی روان شو جبريل امين دا سورته نازل غوا سوا تولا ان جاءوا الاعمى او نبی اسلام بسمند وې واپس شاو وې دی واپس شو نه ما چې دا دونه چې دیواله نه ما ته چا کړه نبی اسلام مرده الله وې چې رازا الله آیاتون نازل کړې سترګونه وکې شروع شو صحیح چې الله وې راغه نبی اسلام د خپل صادر خو او بیا باغی کې ناشته دی الله پیری نبی اسلام د مدینه خلیفہ مقرره دی الله سجده وکړي چا تاسو ګولې ویل د وژن باندې قران کې سورته راغله او نبی اسلام صلی الله علیه و سلم تعالی ګور دا واجز دی نابینا دی بستر کو معذور دی نو دا ایمان والا کې دی ایمان والا دا دی دا نور بیا مسلمانی کې یا ناشته زړه توري کې دسی منه کې وکیل لهم کله چوي له شي او طاقت تعالی او راشي او وخت جهاد کې دی توي له شي تعالی او راشي قاتلو جنگ کوي په سبيل الله په لار د الله کې اوی دفعو یا تبکې دشمن دیپاو کې د خپل اهل آیا دیپاو کې د خپل کلی دیفاو کې د خپل محله والا قال واحد لو نعلم كجر من قوله قتالا بطريق الجنگ باندې یا قتالا نکرا داس جنگ چې لوی کوي لتبانا کوم خام خام واستاسو تابعدار کړي وا موږ د سجنګ دراز هم دا منافقان للكفر كفر دا يوم اذن بدغورس بدغوا اقرب دیر نیز دی منهم بنسبت دیو لیل ایمان ایمان دا منافق چلی نو دے کپر دا دیر نیز دے دے بنسبت دا ایمان پا ایمان آغا سکتے انا دا ایمان سکتا آغا سکتا مش دی اقوی چو کپر کم طرف دے چی مال میناوی ایمان ایمان لرکاو یا یقونو نوائی دیو بی افواہیم بقلو خلوبان دے ما اغث ليس في قلوب چنه دې دیو بزرونو کې خله باندې ایمان ایمان وای څل کې نشتا وختانو په خپل پوسته بزړه روسته دا څه دې سره وای اشاعر مې حافظا کر وسلقا صبح قربا خاصا با مسلمان الله الله باب الرحمن رام رام زور نزال الله حافظ کدا د خوږه چې دنیا کې به خوف وېسته نو د مسلمانانو سره الله الله کو د کافر سره رام رام کوا یا خو دې زو هندوانو سره ځان یو ځای کا اغلو خلق شیخ عبد القادر جیلانی رحمه الله اغا بادشاہ یو ځل ګرځیدو شیخ عبد القادر جیلانی لوی ځوان عبادت ولاړو بچیا دې تبوس کې راغه کې نه سوتا ویتا دې عبادت او کو عبادت کې نبی الله سچو کو نه څو غړي دې الله نو سچو نه څو غړي الله نو سوال کوم زما سره زما شاګردان دي اغیل سوال کوم چې الله دې دې سره باندې وسو هغه کې وځو سم نو بادشاہ ورته وي دې روز بادشاہ ما دیو چې د نیمروز د بادشاہ کې وستای ایسای زبتا د آرامیش خوراک را دی او د زو فند او د فارسی یو شعر ورته مړ ویلې ونی الله غچ نو پرې د ما د مخلوق په چغه به سوال شم ستاد بادشاہ ټول چلا بیت جوا پیو پیو ورب شبان دے زعلمون یو ورب شبان استا گوند بادشاہی نالم تبت سے ارستا اول رزت بت سے یو میاش برا کی نکو میاش جنتری میاش دیوے بے چنچ زما خواہ غرب دے چاہما دامیش ہوئی تزیدر کو
زنانم میں استاد اسد بادشاہی کی ملک نمروز بیت جوان نمی خرید نمی خرید شب پیوہ ورب شبان دے دا ملک نمروز چی دینا دا من عالم کول ملک دے من عالم مانا چی اللہ کمرا کئی نمی جدا خورا بادشاہ کو اشوی سر کمرا کول ازا اللہ کا سوال علماء لگلی سڑے پا کور کے ناس کو ناسا پا کور کے ورداغی وی چی پا کور کے ڈوڑی نیشو ریزر مجھتا بس غربت دیا جزوال علی اللہ دی پا کول رحم خانه قصه ده اللوی جوان ده آخو قصه ده واسده چده تام جنو ایمان و خبن سلاح مده بانو ده اللہ کون ده بلکشن جو او ده سیو گورا ده اعتماد کی ده بلک ده استر کو نیو خیزی جاید چی زمارا با زمار خیارو سار هم پا دق وقت بانده بکور که مالدار سڑه ده باغت تکلیب زیاد سڑو بی زیاد شد چند تپوس کے چوما ساڑو بھی دسی چلو یار پتہ نہ لگی مجھے تو سی چلو وینا سے پر اتو ہے ودا اللہ کو دا اج دی سے راون کو دنا دا اللہ دے کو دے جمعہ تا ان سڑے جائے ادھ بھی ایوار کے نس ایوار کے سوچ دی ولی جائے اگر دعا کہ اے زمارا وا زماری زقوا نہ خطا کڑے نہ مال داری زقرا کے ولی چلو اور دوی زاوت سرم اور آزم دبارا سلاوتا ایدی سلالا اور دسل کو بیانا میں جو اغلی روپے ورکے لیت سی ویدا روپے وانا روی زمان ایولی ایتا زمان اللہ نہیں مان اللہ رسوال کرنے اگوی نسی چلنے دا روپے و سواخلا او آرم یاش پتر ازر روپے در کو یروی دا اللہ سرم اللہ واسطہ نشم ما اللہ تا چغوانو جو تیرا وصلے او کتب اخبر چغر آگلے وینے یا بجو روپے راکولے یا نا نخری بدے کولے دنگے تا جوڑنے واسڑے وقت امینت کے ویزا ما روپے والی زمان سالو بھی ختم شی چپتر روپے نالے زمان سالو بھی ختم ناغے اس بیوان خودی سی بنے وین چی داری زبو لزور کو داری زبو آدمل چند پڑے تانے دکھنے تب سری زب رائے امو خود سی وینا زریزا کوئی زور کو ریزا زما کار دے ریزا بزور کو دا زما خلی دریزا قوادا اللہ کڑی دا اللہ ما دا مخی ویلو خوزیل ابن عیاد رحمه اللہ لوی شخصیت تے عبادت اکاو حرون رشید بادشاہ دور دے او داغت وزیر نم یحیاء دے نو حرون رشید بادشاہ خبال وزیر دوئی دیوڑی بھی ساڑو بھی رہا ما چالا بولا نو آگئی و مولانا بودو جو آگا بولی سی سر جکینا اور دس دا آخرت خبری اکڑے چی رخصت دے دو نام رشید بادشاہ والی روپے ور امولی سی زر واقع سے جیب کی کیس ہو ہو گیا بول ما تب دیوئی لیوی زبستہ سکول در اگلے اس بادشاہ سماز ہے تر اسے زار جن سے سو خود بادشاہ چاہ بار تر آوے اخبر وزیر توری ساڑو بھی خط زیادہ چھو کاما نشوا ما بل چالے بوسا بل چالے بو تام دسے بل چالے دسے مخلاف رزی دا وزیر پر دوائی بادشاہ یو مولا را دا معلوم دے خویا بوار نم کیا را یہ سوک گئے وان مرمو دے ترازا فوزیل امی آیاز رحم اللہ وار ترالا وارے اوڑا باو یہ سوک گئے ویان رشید باجیت سے چل گئے بدیش پہی چل گئے ویستا سر اوکار دے ناغوی دورازی دارا جوڑ کم دے جلا دشبیر آبسی براشی زوان در اپنے رکی جا وزیر اوپر تو ای اخیاء بادشاہ دے وی ما تم پتر اوزبل بادشاہ دورا دے زمان دنیا دا بادشاہ سے سکلو بس سردیر واسی اوپر او وزیر بجڑا شاہ وی ما پی وجبی زور کولا وار اللہ اللہ لوی خلقو نوچی دن سنگوار کولاو کو پوزیر امن آیاز رہے مولنا چوار منڈے کرنے اولی ڈیوہ بندر کیا رہی اور رشید بادشاہ تے تب اس کے ویدا ڈیوہ دے ولی بندر کرتا خو کیا رکڑا اس چل لے زتا تو وزگار لے دا ڈے ما لا لور کر لے تب ما پسی را لے جو تب ما سن کے زبتا سن کو
چوڑی وابا تا کم جوڑنا باتا مائی نیو نمز اتای چوڑی وابا بس بات اوال تا جدی اسیر بات لکھے نا سخل عبارت بیتا حرم رشید بادشاہ لاسونا تپائی فاغبا پملائی لاس منا گیا اگا چگا گڑا ویدا جانمی لاس دو پچاس ماو لگے در کوا دا لا جانمی حرم رشید بادشاہ وردوئی چیزا ما دے ویدا آر چاہ چنے خود دینا مالا دا جانم بوئی رازی در کوا رزن منا حرم رشید بادشاہ خل وزیر دو سڑے دا دے کینو ورسا چیزی موز آخل عبادت سبو کو ڈیوائی منا گونا چی چل لے بادشاہ وردوئی بما سردوئی دا ویبن یبن سړی ایولې په پتا سړی زکه د دنیا د خیستا کړې د اخرت رډمبارې لرګې دې چې تاسو په څه کوي زه بنوي د قبر ته تم بادشاہ ستاره باندې یو یو مخلوقات کې دی یو یو کس الله ته پوس دا بچې را ځان کار نه یو دې پوسې کې نه سړي دې یو یو کس باندې الله ته ځواب ورسته پوس هر رشید بادشاہ ته خبرې وکړې دا تو نو مخ کی شروع شو چې جامع لمدې شو یعنی وای نو چې جامع زیات لمدې شو او مخ کی مولې توي شو وی زای وس زده نو ازګار هارون رشید بادشاہ د خپل وزیر ته یحیا تا وی په دې سړي کې څه کمال لې سړو به خاطر شو نو چې دې سبا تا ته نو په ور نه ولې چې ترکو وی ولې وی درو پستا د پلان شخصیت آپ دے سوچ زے پوری لات نہ تو فوزے نے بلا اس خزر آتا بزور زور دے پر خاون تو وے نن لسم اور نہ چھو روڑے نہ پڑ لسم اور اس تو دو گو سر بولا رہا بادشاہ اللہ ستا کول کرا وس روپے دا نم در کے نو دا روپے خوب تے اس تے ویل ہے نو زمن خزر ہم دسی فوزے نے بلا اس سوچ ویت زمانا اوخ جوڑے اوخ چی زوانی نوی خلق پی کار کئی چی بوڑایشی نوی علال کی ما بخرابی نا زمان ند در خود زورت شتے نمی دت زورت شتے اگا خواب ری دوبار چی خزی راگ لاؤ درگو مسلا دا اناو کار بیار آل وزیری وی جی آبار شاویش لارو پیوار وی نپوڑی اگر بخبر آتا زره ته نه نه خنا نه کنه خپل رب ته دی بګو تا کو هغه یې راز راز شو داس نه راز راز نران نران امام والی فرای مولا ته یو سړی و وی چې د سړی دښمنی او سړی په سپی غاپی دښمنی او سپی غاپی نو دا غې څه علاج دی هغه ته په سړی نه وکړه درس خوتی هوای څه علاج دی نیو شاگر به علاج دا دے چې بس کی بس کټ گزارې دا یاندې نو بل شاگر دې دا اوسو کوې څه علاج دې وچ دا سپی مړ کې دا یاندې وی علاج څه دې وی علاج دې سپو د کولې کولو دا دے چې دې سپو مالک ته چواکا چې مالک دا ورا شې سپی دې نو چې مالک ته دې چنه کړه بیو आवाज پر دا سپی مخ کې نیسې واپس راځي وی پتا چی کلا تکلیف را گئے موسیبت را گئے تخپل مالک تے چگو دنیا پریدا تا چی مالک تے چگا کڑا دا غب اللہ سکے طول اختیار آگی دا حد سے پسی کرنونو کی قبضہ کرے منگ چند تخپل مالک تے چگو آگے ای چند دا والے نئی زوام نئی بلوئی نئی بلوئی دنیا پسی ور پسی ہر یو سڑے کوشش کرے درد دے نصر سوچ نیشتی چی زمان دا حلال چی سون او رانی گی زمان میں اللہ خبر اللہ خوشحال شد آت سبر ابر اللہ خبر ناراض اللہ دے محمود غزنوی روانو پلار ایمان دے
مخه ته ډاګوان ولیدو څلو پیسې کسان راځه محمود غزنوی ورته یې څه کوي وی بار کار مکار نه ساتي نو خبره کوي دا وی ډاګوان نظم یې مازه سره شریکو وی مخت ځان سره هغه څوک شریکو چې خپل هنر خي تا کې څه هنر شته وی پتا څه کې څه هنر ده یو نه تاسو کې پتا څه هنر ده دي چې ډول شي وی په ما کې دا هنر ده چې زه دې سي پوز راکاګم نو ما د خزانه زې معلوم بس دا الله په خبره ها دې دویم ته پتا کې څه کمال ده وی زه چې څه دیوالې کنه چې هغه تاسو يم نشي کړی زه چې په دې زو به څه دې زم لا قسم سارا نو سره و درې کوم وی خا دې درې يم ته پتا کې څه کمال ده وی په ما کې وړې کمالات دي دې سي دي وی سپې چې غا به نه ماته پته ده چې دې څه وي وی خا لوی کمالات دي ګور نو دې بل ته پتا کې څه کمال ده وی زه چې شپې څوک وینم هیڅ بیلټري نه تک کا تورا تیار ہے نو سارا کپی لگا نو اگو تخبل کمال ہے محمود غزنوی کے بتا کچھ کمال لے وی پا ماں کدا کمال لے چو سڑے دا پارسے پا تخت کیے نئے چیز دی سی کم نارا خوزر الک وی زمد سارا شا اگر اگو بادشاہ ہوگا وی دا زمد سارا دے محمود غزنوی ور دے ورزو وی را ماسا جا وی دچا پا کولو در خو نو دا اغلو ور دوئی یره د بچا د کور خنه په دوال شو پسې وو چیرو ویراځي هغه یو دې ویت چې وېدر سمساره په شان کې مونټو کوه هغه جو شپ کو یو شو کو سیدو هغه دویم دې کو زرا کا خزانه به کوم ځای کړه هغه چې کو زرا خو وېزې معلوم دي جو هغه ځای دی ورسه وې دا زه وکړ دې ځای مسته سپیدا په شو وکړه دې بل دې د اسپې څوي یار وی داس ته وای چې دا مالک ستاسو سره دی اځان مکړو انا یو ته په خپل تر سره پوری دی محمود غزنوی ورته تاسو په خپل مر ستاره تر خپل لګا وی ښا غلا یو کړه خزانه یو کړه سيو محمود غزنوی ورسره سحر لباس بدل کړه محمود غزنوی کې ناس وی په پلان کې پلان کیږي کې دا د اغلی دی راولې څنګه خو بیګل کې شټول راوځي چې سيو تدل نو ایو هم دسیو بلو ایو بل تیوی ویتا بیگا یو کسا کروا یاد دیدی ویچو ویتا وی چیز دا شپی چوکوینم ندورا زی پیجنم دا سڑا خود کچی زمون سر بیگا نو اگوی دا او بیولی وی ماو پیجنم سترگو نم پتا لیم دا قبیگا نی نوی وست چی چلو کو وی وست بدن دو آیو کارا چی تخ پلو نرخ کارا کارا نو هغه حکم وکوي دی له سزا ورته نو یو خپل په سلامت کې شو بيتا چې ویګا وې ز سر دي سکم بیا چوت چات نو وکړل اپ خاندا شو په خامه خیره باندې کوي بیا دې دې ته سما وای ملګری مې دي ویګا ور سره ډوړې پړل سو ته وای ما کمال بچا کې او کمال باغ چا کې چې چا د شپې چوت کې دندل مثلا و دې څنګه من د شپې الله نه دې دندل د شپې چې دا په دې مسلې دی حل هیڅ مسلې نشته نه بری زړه به نه بری تکلیف نه بری څه پدې کدا ته د پته ولګینې چې زمر له پیدا په ایمان کې بری دنیا د سفر وو زمونږ یو استاد چې اور کوي څو کریم کې د سیمو ہے هغه یو نه خوش قسمت بل څو کې یو دوه نه خوش قسمت به زکلې چې زمر شو نو مڅ پروا نشته وې ما دوه څه ځنه پیدا کړی دي شاګردان کومل شو نو دعا براته کوي پته نه ولې او که ژوند دې یو څوم دې زما هیڅ پروا نه شته په ژوند او مرګ ماته دواړه یو شی دې هیڅ پروا نه شته ځان غزل ته یاره وای قران څه کوي یقولون وای دې بیا فاین په خپلو خلو باندې ما غسو لیس جنشته دې په ژوند دې یو کې والله والله عالم خبردار دې بما پاس باندې یکتمو چې دا خلک پټې په ژوند کې زړه کې رکما خبره پټې بلت دے شیطانی نا بلت دے پسل کی کنا و حسد بوغر دے بلت رب دے کوئے کنن لی دا چند نبڑی دا بخکارہ کی گی اللہ دیر خبردار دے بیما پاغت سبانی یک تمو چلا خلائق پٹائی قیامت کے بے اللہ خکارہ کی اللہ دے مومن خصوصی رہ اللہ دے زمان مناہم نمعاب حالات دے اللہ مومن برابر اللہ
دادی کنون بانی در رحمان خیر ساده خور در رحمتون ساده رو ندی اللہ زمان کن کنون بانی خواری زمان کنون ندی اللہ در بیدنه در آدی و بس دینداری در آدی در اللہ زمان کن کنون که قائم و دائمی اللہ مختبدین که استقامت نصیب کی سچ میں اوریدنی سچ میں اولی اللہ در عمل کن توفیق نصیب کی در مشرعان و عزت زمان نصیب کی در کشرعان و بانی شرقت زمان نصیب کی در علماء و در طلباء و در تلمیدان و حضرات و در عزت زمان نصیب کی اللہ زمان دیندار و تلقیص رمین محبت بیدا کی در وصف بولی که زمان نصر کمی و بدیا نشی اللہ کن متمعاب زمان در زمان حسد رو بس تکبر رو بس امان کی اخلاص و مین محبت بیدا کی زمان هر عمل چلی اللہ در خلی رضا در پارو برز در ریا و در دکلاوی محبوسات زمان طول عملون در خل در بار کی قبول و منظور وصل اللہ در بار